Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Zıvay zülâ amir cemaat İslami zillelek imarat. Dilek imarat avamuna da apil kao. Çi duyi korona virus, çi iğe ilama, tez ataba, takavut, hoş kansi, yani vaj tuhay, au dene ilava, ek gari sozaş çikumada da ilama ti, dene de بچاو دی پارا مختلف تدابیر استعمال کی اول اول تدبیر خدا دا چې دوی صابون سره هر وخت لاس مینځي دوام خلکو سره په خوا باندې ملاوي دل یا لاسو ملاوي دل نه دی پرهیز کی دریم دی نمکین او بو سره او ګرمو بو سره غرغړې کی او چلرمه خبره دادا چې کچیر دوی ته ټوخای ور درومي نو دې ټایم چې دی دا لاس دغه سیروڑی او دغه لاس باندې د خپل بچاو کوي نور خلکو بچاو دی کوي او دا لاس ته خلی تا پزو تا یا سترګو تا ډیر زیات نوري او زه دې سره سره د مک ما هیلت لکی مروت تا د الخدمت فاونډیشن له طرف نه د سینکړو په تعداد چې رضاکارانو آفر کوم هلته موږ سره درې ایمبولینسونه دی یغه آفر وته کوم او دې سره سره د الخدمت فاونډیشن